बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ज़मूंगा नन्हे टॉपिक चिदे कोड ऑफ एथिक्स पर फार्मास्यूटिकल कम जोंग सर ची फार्मास्यूटिकल फील्ड है पागी किसे जोंग सर एथिक्स दे सरूल दी मतलब कम कोड ऑफ एथिक्स दी ची आगमूंगे अप्लाई को पर फार्मास्यूटिक्स के दा ड्रग क्लास सेकंड ईयर क्लास थे नो ऑलरेडी मुंगा डिस्कस करू ची एथिक्स सतोय खो एथिक्स बिया मुंगा हम यो पेर असी रिवाइज को नो खबर इट्स मीन अ सेंस ऑफ मॉरल और कोड ऑफ मॉरल प्रिंसिपल आर इज द सेंस ऑफ मॉरल नो दा मुंगा मख के वेलू ची सेंस ऑफ मॉरलिटी द जोंगसरा एथिक्स वस मॉरलिटी से तो मॉरलिटी मीन गुड कंडक्ट आर बिहेवियर ची जोंगसरा से यो सड़े सखवाले कई या दागा संगा बिहेवियर दे दा जोंगसरा से जो मॉरलिटी दा बल जोंगसरा से ला से तो नो ला जोंगसरा डिफाइन कई ची द रूल ऑफ ह्यूमन कंडक्ट बाइंडिंग टू ऑल पर्सन इन द स्टेट और नेशन आगा रूल से आगा चीज़ों सर यो ह्यूमन कंडक्ट कई ची अगर सर रिलेटेड द पर्सन सर टोटल या द स्टेट सर या द नेशन सर आगा टोटल पदी खल्क बानी बा अप्लाई कई टोल खल्क बे अप्लाई कई यो कस नो दा जोंग सर से लाशु वस जोंग सर फार्मास्यूटिकल एथिक्स दी द एथिक्स इन रिलेशन टू फार्मेसी आगा एथिक्स चा जोंग सर से फार्मेसी सर रिलेटेड नी the pharmacy professionals are related in data zung sir soileshi pharmaceutical ethics like zung sir example de chi the drug and cosmetic act and cosmetic rule can prevent a pharmacist for selling the adulterant spurious and misbrand drug but cannot prevent him for selling drug at cheaper rate than that of his fellow pharmacists in his area no de matlab da de chi zung sir kam cosmetic di एक्ट या कॉस्मेटिक रूल दिन आख मुंदा दा खई ची मुंग बस दे बिल्कुल स्टैंडर्ड क्वालिटी प्रोडक्ट खर्सो एडल्टेंट स्पूरियस या मिस ब्रांडेड ड्रग बमुंगा ना सेल कौ खुदा मुंता न होय मतलब मुंग भाई सोना पर कम रेट खर्सो द खपल पिलूना या सेवा रेट खर्सो दा मुंता ना डिस्क्राइब कइदा देयर इज अ नीड फॉर फॉर्मुलेटिंग एथिकल कोड फॉर एवरी स्पेयर ऑफ एक्टिविटी एंड प्रोफेशनल नो दीरा पर दा जरूरी दे ची दा हर यो फील्ड द पारा मुंग यो कम चीजों सर से एथिक्स दी आगा यो प्रॉपर डिज़ाइन को और दा ची मुंता दा हर से यो प्रोफेशनल यो फील्ड मुताबिक मुंता आगा से डेर आसान वाले राकिन वो जोंग सर से कोड ऑफ फार्मास्यूटिकल एथिक्स जोंग सर द फार्मास्यूटिकल एथिक्स मेन खबरी से दी का संग बमुंगा फार्मास्यूटिकल एथिक एस्टेब्लिश को द कोड ऑफ फार्मास्यूटिकल एथिक्स इज फॉर्मुलेटेड बाय पीसीआई फ्रॉम द गाइडेंस ऑफ इंडियन फार्मासिस्ट दा जोंग सर कोड ऑफ एथिक्स जोंग सर छा फॉर्मुलेट कर दी पीसीआई मतलब सशो फार्मेसी काउंसिल इंडिया आगो द कड़ी द कोड ऑफ फार्मास्यूटिकल एथिक्स हेल्प टू गाइड द फार्मासिस्ट दे जोंग सर सकार के फार्मासिस्ट गाइड की एज टू हाउ ही शुड कंडक्ट हिमसेल्फ इन रिलेशन टू कि दे बसर संग जान पयुजी की सदे आगा जान रिप्रेजेंट के फॉर एग्जांपल हिज जॉब पखपल जॉब के हिज ट्रेड आगा ची कम बिजनेस ते पागे के इस पिलोश फार्मासिस्ट ची दसरा कम मरगरी दी आगो त बजान संग रिप्रेजेंट के इस पोजीशन ची दसरा कम पोजीशन दी आगा विद मेडिकल प्रोफेशन ची कम मेडिकल प्रोफेशन दे जोंग दा पेशे दा पदी की बसंग रिप्रेजेंट कवली विद हिज प्रोफेशन फार्मेसी कम ची फार्मेसी रिलेटेड प्रोफेशन दे आगा ची पदी की बसंग मुंग इतक से पालो को विद जनरल पब्लिक अब जोंग सर ची कम आम कम्युनिटी द सोसाइटी दे दा गोसरा मुंगा संगा जान देखल कुसरा मंगल का संगा डीलिंग को हाँ अवला खबर वस्तदा फार्मासिस्ट इन रिलेशन टू हिज जॉब ची फार्मासिस्ट से पखपल जॉब की बाग संग से कोड ऑफ एथिक्स से आगा फॉलो कइन अवल जुंग से फार्मास्यूटिकल सर्विस थे तो ची कम फार्मास्यूटिकल सर्विस ऑलरेडी मुंतदा द कई ची मुंग यो ड्रग सप्लाई की डिस्पेंस को प्रिपेयर की गिंदा मैन्युफैक्चरिंग की गिंदा मुंग संग की गिन रजिस्टर प्रीमिसेस शुड बी ओपन as pharmacy comprehensive pharmaceutical service supply of medicine without delay emergency and medicine मतलब बताए ची कम प्रोडक्ट अरसमुंगा जोड़विया सप्लाई को सकीगी ना आगमुंगा से विद इन टाइम कीगी लका प्रॉपर चैनल बकीगी दका ची कम प्रोडक्ट मुन्ना पकारिया पटेम और सी नागे बमता से नूर प्रोडक्ट प टेम तैयार शी याबा पेशेंट या कम्युनिटी त बमता पटेम और सी दास फार्मास्यूटिकल सर्विस प अवलने जाबी ददी बल जुंग सरे कंडक्ट अप the pharmacy no prevent error of contamination in dispensing nung bada कोशिश कौच pharmacy की चे
ایرر زونګ نه ډیر کم وشي په څه کې لکه کم وشي یا بیخي ونه شي ان ډسپنسینګ یو ډرګ مونږ ډسپنس کوو په هغې کې پریپریشن چې مونږ هغه تیارولو کې ان سپلای اف میډیسن او په میډیسن سپلای کې صدا پیشنٹ ته یا کمیونټي ته اپیرنس شوډ بی پروفیشنل ساين نوټس ډسکرپشن شوډ بی کلیر چې مونږ کم اپیرنس نه هغه مونږ بالکل کلیر آلو چې څنګه دی اپیرنس دا صحیح دی یا نه دی نوټس کو او چې کم ډسکرپشن دی نو هغه به زموږ سره صحیح کلیری چې کلیری دا هغه د وجه مسله میډیکیشن ایرر دا ډیر کم راځي هینډینګ ا پرسکرپشن چې مونږ بسره پرسکرپشن هینډینګ څنګه کو نو ریسیوینګ ریډینګ اینڈ چیکینګ اول خو مونږ پراپر ریسیو شي بیا ریډینګ خپ قلار او شي چیکینګ شي بیا کلیکټ اینڈ ویټینګ اپ میټیریل کم زوم سره چې میټیریل دی هغه مونږ راواخلو هغه ویټ کو صحیح ده په صحیح طریقه باندې او کلیکټ کمپاونډینګ وشي بیا لیبلینګ اینڈ پیکیجینګ او په صحیح طریقه کمپاوند شي لیبلینګ وشي او پیکیجینګ چې واقعي دا پروډکټ دی دا سينو چې یو غلط پروډکټ زوم سره پیک شي یا لیبل شي نو هغه ډیر نقصان ورکړي نو دا هم د دې ریسپانسیبিলিټي ده handling of drug was zung sade yo drug basanga handle ko or possible care should be taken for handling of drug mung basade the drug handling the par basade a proper procedure follow ko چې کم زنګ د پاره ډیر زیات ضروری سټانډرډ پروتوکول سره اس او پی به مونږه فالو کو سټانډرډ کوالټي ډرګ شوډ بی یوز زنګ سره چې کم سټانډرډ کوالټي ډرګ دی هغه به مونږه یوز کو ګډ ډسپنسینګ پریکټس وسته وي چې دا ډسپنسر به زنګ سره صحیح must be organized یو په پراپر چینل براغلی یو صحیح ارګنایز شي وي نالجبل چې دې سره به خپور علمي ټرین وي او هنس وي صحیح ده ان کمیونیکیټیو او دا به زموږ سره صحیح کمیونیکیټیو د خلکو سره دا زموږ سره سره یو ګډ ډسپنسر دا سره دا پراپرټي دي بل له فارماسیس ان ریلیشن ټو هیز ټریډ چې وس زموږ سره فارماسیس سره په خپل ټریډ کې ځای هغه به څنګه رول ادا کوي اول خدا د پرایس سټرکچر چې پرایس سټرکچر شوډ بی فیر کوالټي شوډ بی ګډ چې پرایس به داسې د انداز باندې چې هغه بالکل صحیح مطلب په یو ښه رینج باندې داسې پرایس به دغه کړی چې هغه ټول کمیونټي کې چې غریب دی مالدار دی ټول هغه څه دی سپورټ کولی شي او د دې کوالټي به صحیح ګډ کوالټي افیکیسي به یې ښه برابري فیر ټریډ پریکټس نو اټمپټ شوډ بی میډ ټو کیپچر د بزنس بای کټینګ تھروٹ کمپټیشن مطلب فیر ټریډ پریکټس دا دی چې مطلب کمپټیشن دا بیخینه کې داسې یو بزنس په خپل داسې لیول کې چې مطلب نه بل خرابېږي نه تاسو خرابېږي یو پیر څه دی یو مطلب مونږ ورته وایم یا نراوي لاره څه دی هغه اختیارول پکار دي پرچیزینګ اف ډرګ زموږ سره چې څونه ډرګ پرچیز کېږي که نو هغه به مونږ څه دی ښه ریسپانسیبل څه دی لکه په یو ښه سورس په ورکوو چې زموږ سره څه دی یو سورس وي د هغې مطابق مونږ څه دی یو ډرګ پرچیز کوو هاکینګ of drug was the hacking some hacking of drug should not be encouraged self services method should not be used door to door supply not and self medication should be avoided مطلب دا دی چې د ځان نه به میډیسن نه ورکو کم چې زموږ سره څه دی چاله به میډیسن څه دی مونږه لکه وړو ډور ټو ډور سپلای به نه کېږي او بل داسې سیلف میډیکیشن څه دی دا به مونږه اوایډ کوو دا د دې مطلب څه دی هاکینګ اف ډرګ مطلب دا شو ایډورټایزینګ اینډ ډسپلینګ زموږ سره ایډورټایزینګ او ډسپلی به مونږ څنګه misleading claim a guarantee of therapeutic effect and upper to refund money and appeal to peer a price competition مطلب داسې به مونږ نه کوو چې مطلب مونږ د یو ډرګ ګارنټي ورکو تھراپیوټیک افیکټ باندې یا مونږ ورته وایو چې نه دا کدا کار ونه کو 100 روپۍ واپس دا به بیخي نه یو به د ډرګ ایډورټایزمنټ دا به نه کېږي pharmacist in relation to medical profession medical profession کې د pharmacist سره سا rule دی نو limitation of professional activity pharmacist under no circumstances takes to medical practice diagnosing drug and prescribing medication in emergency he can give first aid to the person should not recommend it a medical practitioner مطلب pharmacist د لپاره څه دی medical practice څه دی هغه داسې خاص نشته چې میډیکل پریکټس هغه کم ځای وکړي خو چې کم زموږ سره د ایمرجنسي کیس راشي نو د فرسټ ایډ څه دی هغه ورکولی شي خو دی زموږ سره څه دی دا یا فزیشن ته ریفر کولی شي نو او بل یا سرجن ته دغه ته دی زموږ سره نشي ریفر کولی شي میډیکل پریکټیشن چې دی هغو ته نشي ځکه چې هغو دا کیسز نشي هینډل کولی بیا بل ځای کلینډسټرین اګریمنټ مطلب د دې دا دی چې مونږ به څه دی فارماسست به څه دی سیکرټ ارینج کم څه دی ارینجمنټ چې دي کم اګریمنټ چې دي هغه به نه کوي
ولی به نه کوي ځکه چې په دې بر خپل پروفیټیبل سوچ نه کوي خو بل مطلب کمیونټي سوچ پکې د پیشنټ سوچ پکې. نو فارماسسٹ شوډ انټر انټو د سیکرٹ arrangement and contract with the physician to offer him any commission or any other advantage. No deva dana kino clandestine matlab da sho. Liaison with public. Liaison was satoi being a liaison between medical profession and people. A pharmacist will always keep himself updated with the modern development of pharmacy by regularly reading book, magazine, etc. He should update physician also. मतलब دا چې ته به خپل فیلډ سره سره همیشه ځان ریلیټډ ساتي اپډیټ بساتي چې بکس بګوري کم نیو میگزین راځي کوم نیو انوینشن کی کم نیو ریسرچ کیږي دا غي باره کې بس ته لازم سټڈی کې چې خپل پبلک اویر کې. فارماسست ان ریلیشن ټو هیز پروفیشن وس د خپل پروفیشن سره بس د څنګه ریلیټیډي مطلب پروفیشنل ویجیلنس. نو پروفیشنل ویجیلنس ته کیرفلی واچ آن پاسبل ډینجر اینڈ ډیفیکلټس. تو با خپ پروفیشنل ویجیلنس مطلب دا دی چې تو با دوانه طرف ته سوچ کې چې کم طرف ته با څه دی د خطرې دي او کم طرف ته د نقصانات دي پیدای څه د نقصانات څه دي. نو دا څه دی دام د فارماسست ریسپانسیبিলিټي په خپل پروفیشنل کې چې دا ټول هر طرف ته دا سوچ کې یو طرف ته سوچ نه کوي دوانه طرف ته سوچ کوي مطلب پیشنټ ته سوچ کوي میډیسن ته سوچ کوي چې میډیسن د پیشنټ لپاره کم خدي کم نه دي ښه کم د لپاره څه دی د اپورټ کولای شي کم نشي اپورټ کولای دا څه نه د پکار چې یو پیشنټ غریب هغه ته تو ډیر مهنګا ترين میډیسن ولیکي نو هغه دا اپورټ کولای نشي دا غلطه خبره ده. بل د ریلیشن وذ پروفیشنل ارګنایزیشن چې زموږ سره کم نور ارګنایزیشن دي د میډیکل فیلډ سره ریلیټډ دا غي سره ځان جوائنټ ساتل دا غو کم چې کانفرنس دي هغه ارینج کول کم ورکشاپ دي هغه ارینج کول پاغي کې حصہ غستن نو ردي سره ډیر زیات سره فارماسست دا یو ریسپانسیبিলিټي ده. نو دا زموږ سره نن نه لیکچرو کوډ اف ایتھکس ان فارماسیوټیکل کمپنیز یا فارماسیوټیکلز. ٹھیک شو. Thank you all.